بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو زو استاد سرور سید علی اخونزاده ما په دې وخت کې موجود هم په تحصیل چغرزی مسلم کنډو کې. مسلم کنډو یو سیاحتي مقام دی، ډیر ښایسته ځای دی، پر سکون ماحول دی او ښکلی ځنګلی پکې ولاړې دي. زما سره میډیا پرسن یوسف پټان هم موجود دی، هغه سره به هم خبرې اترې کوو. او ډیر ښایسته چې دی نو ماحول دی او ډیر زیات خوند کوي که سړی راشي او ځان سره خوراک مرک شي یا نه راوړي یا دلته پخلی اخلی پخلیو کې یقینا چې یو پکنک سپاٹ دی. سپټان بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ستاسو ستاسو ټیم ډیره مننه کوم چې دغه ځای ته مو وزړه کو او دغه ځای نظارې تاسو ته خلکو ته ښایي. د مسلم کنډو باره کې وسه ویل غواړي څنګه ځایګې دی موږ پرې کیمرم خلکو ته خو تاسو ته دی ځای اوسیدونکي نو تاسو څه به ویل غواړي؟ جی بالکل، دا چې دی مسلم کنډو ډیر مشهور ځای دی، یو سیاحتي سپاٹ دی او دلته کې که مونږ وګورو ډیر یو نیچرل بیوټی ده. مونږ که وګورو دا سیزن چې دی اوس یخنی شروع کیږي او د دې مخکې چې کومه ګرمي وه دلته به د لرې لرې پرتو سیمو سیاح پر تلل، د مردان نه پېښور اسلام آباد دلته کې به خپل پکنیک پاټۍ کولې او دلته کې به دې موسم نه به ډیر خوندونه اغستل. د ګرمۍ موسم کې دا ډیر زیات خزې کېدی او بلکې مونږ وګورو نو د واورو سیزن کې چې دلته بلا سیاح راځي دا یو سپینه نظاره ورکوي او ټول سیاح چې کوم دي دلته مونږ وایو چې دا ځای ویزټ کې. حکومت لم پکار ده چې دا بالکل په باونډری ده، ضلع بونیر او شنګلې باونډری ده، حکومت لم پکار ده چې په دې مکمل فوکس وکړي. دلته کې داسې یو سپار جوړ کړي چې د حکومت ریوینیو ته په کوم څه انکم راځي او سیاح چې هغه به مستفید کیږي. جی ډیر مهرباني، شکریہ. دا زموږ سره یوسف پټان او میډیا پرسن دی، د دې ځای اوسیدونکي هم دی، هغه سره ډیر ښه معلومات او تاسو واورېدو. دلته کې د یخنۍ په موسم کې واورم پریوزي، د واورېدو لیدو کتو د پاره دلته چې دی نو خلک راځي. دې اړخ ته چې دی نو ضلع شنګله ده او دې اړخ ته چغرزی بونیر دی. نو دم یو ښکلې خبره ده، لکه سې یو په قصو قدمه فاصله تاسو شنګلې ته تللی شئ او په یو څو قدمه فاصله منې تاسو چې دی نو دغه ته تللی شئ، د بونیر للی شئ. ټیک ده که نه یوسف پټان صاحب؟ نو بالکل ډیر ښایسته ځای دی، که څوک راتلل غواړي نو یوسف پټان صاحب څه به ته وایي؟ څنګه روډ موډ هم برابر دی؟ جی بالکل، دغه چې کوم د بونیر خلک چې کوم راځي نو په روډ چې دی بالکل برابر دی، د ګاډو په لارې هم چې څه مسئلې هم راتللی شي مقامي خلک هم کوآپریټ کوي دغلته. بیا د شنګلې خلک چې کوم راځي د پورن نه دی خو په چوګا سایډ باندې نو هیڅ قسم دغه چې رکاوټ نشته. مخکې زم کسانو ته خبرې به هم کوو او څومره چې سیاح دي کتونکي دي هغه ته وایو چې راشي د شیدي سر سپاٹ، دغه د هندوانو کنډو سپاٹ، د رڼا سر مسلم کنډو دی، اول هندوانو کنډو مسلم کنډو سوري، دا وګورئ او دغه ځای د موسم نه دغه ځای دغه بیوټی نه خوندونه والی. د دې جی زوړ نوم چې کتونکو قدرمنو کتونکو دا دغه د هندوانو کنډو دا مخکې بل د هندوانه کاپیران پاتې کېده، اوس چې د دې مسلم کنډو دی، ځکه چې اوس خو موږ الحمدلله ټول مسلمانان یو. خو ښایسته ځای دی، دلته یو ځنګل ته بګی ننوځو، دا ښکلې لکه زما خو ډیر زیات خوښي دا ځینو یار، ډیر زیات سکون. نه بالکل جی، دې کې وګورې هغه قدرتي چې دی نو هغه سکون دی، دلته شور نشته او یو داسې پرام نه ماحول دی. نو تاسو مننه کوو چې یاره دغه ځایونه خلکو ته وښایې، د دغه ځایونو دغه چې کوم ویوز دي دا د خلکو مه ته راولې د کیمرې په سترګه باندې. قدرمنو د دې کیرلیانو د آوازونه به تاسو اورئ، د دې ځان له یو خوند دی. بیا چې سیلې شروع شي د نختر یو نمونه آوازونه کوي پی وچو، د دې ځان له یو خوند دی. او دا ونې چې دي دا ډېرې قیمتي دي، دا د ډېرو کلونو دي، دا زما ستانه مشرې دي، مشران دي دا ونې بوټي چې دي د ډېر عمر دی. بالکل، دلته چې دا کنم فورست محکمه چې کومه ده هغه هم په دې مکمل فوکس کړی دی چې یاره دغلته کې څوک کټایي ونه کړي، دغلته کې څوک دغه صوبایي ځنګل ته نقصان ونه رسوي. او ځکه دا چې دی نو ورځ ته ورځ ترقی کوي. موږ په خپله وو چې یاره د تیننګ چې کومه پالیسي ده د وډ لاټ د دغه تیه په دې کې کاروایي وشي، ځکه چې دا ځنګل به نور هم ترقی وکړي. خو وجه دا ده چې محکمه فارسټ په دې لا فوکس نه دی کړی، نو دغه اوس چې دی نو خلکو ته ډېر زیات رکاوټونه دي او د پارس د حکم لاندې تاسو کټ کولای نشي. بالکل جی، خا قدرمنو کتونکو دا تاسو کتے شي ډیر ښایسته لوک ورکړي، ډیر زیات زبردست ماشاءالله، الله دې د بد نظر ساتي، ډیر ښایسته ځای دی. بالکل تاسو دې تر اتلی شي مسلم کنډو دې ته وي په تحصیل چغرزی د شنګلې او د بونیر پرې بارډر باندې واقع دی او ډیر ښایسته ځای دی. یو ځل خامخا تاسو دې ویزیټ وکړي نو ان شاء الله د یو پکنیک سپاٹ ډیر سیاحتي مقام دی او ډیر پر سکون ماحول، ډیر ښایسته زما هو ډیر زیات خوښ شو. یوسف پټان خبرې هم تاسو واورېدي، په کیمرا باندې زموږ سره راحت علی دی.
اوس موږ غواړو تاسو نه اجازه ته په خپل دواګانو کې یاد ساتئ ک پروګرام تاسو خوښې مخ کې شیر کړئ خپل فیدبیک موږ ته ضرور راکړئ چې داسې نورې قسمه ویډیوګانې موږ تاسو ته راوړو. په لوی الله مو سپارم. پاکستان زنده باد. د لوی الله پامان.